ملګرو په دې هیله چې ټول راته روغ او جوړ اوسئ. رحمان الله یم د پښتو ټیک چینل څخه. ملګرو نن په دغه ویډیو کې درته ښیم چې څنګه کولی شئ چې ستاسو په یوټیوب چینل کې تاسو ته چې کوم کاپی رایټ کلیم راغلی وي، یعنی ستاسو په ویډیو باندې چې کوم کاپی رایټ راغلی وي، هغه په کومې طریقې سره موږ خپل د یوټیوب د ویډیو نه لرې کړو. نو مکمل پروسیس درته ښیم. په ګورئ ملګرو، یوټیوب ته به لاړ شئ، خپل یوټیوب سټوډیو ته به لاړ شئ. ستاسو د چینل چې کوم وای ټي سټوډیو وي، هغه به تاسو په موبایل کې هم کولی شئ. کروم براوزر کې به ولیکئ سټوډیو ډاټ یوټیوب ډاټ کام. صحیح ده. په همدې طریقې سره به ستاسو خپل د یوټیوب سټوډیو په کروم براوزر کې خلاصه کړئ. صحیح ده، ځکه چې په یوټیوب سټوډیو اپلیکیشن کې دا نه کېږي. نو کروم براوزر ته به لاړ شئ، هلته به سټوډیو ډاټ یوټیوب ډاټ کام ولیکئ، تاسو ته به دغه صفحه خلاصه شي. دلته ملګرو ماته زما په چینل کې په یو ویډیو باندې کاپی رایټ کلیم راغلی ده، هغه ستاسو ته ښیم چې په دې طریقې سره موږ لرې کولی شو. ګورئ، زه زما کانټینټ کې زه هغه ویډیو راوړم چې کوم ویډیو باندې ماته کاپی رایټ کلیم راغلی ده. دا هغه رقم کلیم د ملګرو کلیمونه ډېر رقم دي. کاپی رایټ کلیم یعنی چې ستاسو کوم میوزیک وي، ستاسو په ویډیو باندې چې کوم میوزیک لګولی وي، هغې باندې کلیم راشي. نو دلته تاسو ګورئ ریسټرکشن، چې کله ستاسو ویډیوګانې راوختي دلته ریسټرکشن کې وګورئ نن، چې دا په نن کې وي ستاسو ویډیو. صحیح ده. نو په ریسټرکشن کې تاسو ته چې کله کاپی رایټ کلیم راشي، نو دلته بیا لیکي ګورئ ما سره ټول نن، یعنی دا ټول باندې کاپی رایټ کلیم نشته اوس مهال. نو ګورم په دې کې یو ویډیو ده چې هغې کې ماته کاپی رایټ کلیم راغلی ده، هغه زه دې ویډیو کې لاندې کوزیږم او هغه ویډیو تاسو ته ښیم چې دا په کومې طریقې سره موږ ته دا کاپی رایټ کلیم لرې کړو. نو زه هغه ویډیو پیدا کوم. ملګرو، دلته یو ویډیو شته ده چې ډېر کم ځکه ماته کاپی رایټ کلیم راغلی ده په هغه ویډیو باندې. نو هغه ویډیو تاسو ته ښیم او کاپی رایټ کلیم ته لرې کوم چې په کومې طریقې سره موږ لرې کولی شو. دا کار ملګرو حتماً تاسو په خپل وای ټي یوټیوب سټوډیو کې کوئ او هم په کروم براوزر کې به کوي، که موبایل له لارې کوي. صحیح ده. نو په دې صفحه کې زه ګورم چې دلته په کوم ویډیو باندې کاپی رایټ کلیم راغلی وي، هغه ویډیو نه زه کاپی رایټ کلیم لرې کوم او پروسیس طریقه هم تاسو ته ښیم چې په دې طریقې سره که چیرته تاسو ته په یوټیوب چینل کې په ویډیو باندې کاپی رایټ کلیم راغلی وي، په دې ځای کې تاسو کتلی شئ او بیا په همدغې طریقې سره لرې کولی شئ. نو دلته ګورئ ملګرو دا ویډیو ده، ښه لاندې وګورئ کاپی رایټ کلیم. نو په دې ویډیو باندې ماته کاپی رایټ کلیم راغلی ده. صحیح ده. کاپی رایټ کلیم داسې وي ملګرو چې ستاسو چینل ته څه نقصان نه رسوي. صحیح ده. خو داسې وي چې د یو بل چا میوزیک پکې راغلی وي کاپی رایټ، یعنی یو بل چا میوزیک اونر بل څوک یو موږ یوز کړی وي په خپل ویډیو کې، نو هغې باندې کاپی رایټ کلیم راځي. بیا نو دغه کاپی رایټ کلیم باید موږ تاسو خپل ویډیو نه لرې کړو، ځکه چې کاپی رایټ کلیم که چیرته ستاسو چینل مونیټایز شي او بیا چې کوم پیسې دغه ویډیو نه ته ګټي، هغه تاسو ته نه درکول کېږي ملګرو. ښه، هغه تاسو ویډیو دا ګټه، یعنی پیسې د دغه ویډیو نه تاسو نشئ ګټلی بیا چې کومې ویډیو باندې کاپی رایټ کلیم وي. نو په دې به وکړئ کې سی ډیټیل ګورئ، ورته کاپی رایټ کلیم باندې چې تاسو وکړئ وکړئ تاسو ته راځي سی ډیټیل. په ګورئ سی ډیټیل به تاسو ورسره وکړئ کې، یا سمپلی پینسل آیکن دلته ګورئ تاسو په ایډیټ باندې، په دې باندې وکړئ وکړئ چې کله مو د ویډیو په ایډیټ باندې وکړئ وکړو، نو دلته تاسو ګورئ دلته پبلک نه لاندې، پبلک نه لاندې تاسو ته ریسټرکشن راځي. په ریسټرکشن کې کاپی رایټ کلیم ده. په دې کاپی رایټ کلیم چې ودرې دلته سی ډیټیل، نو په سی ډیټیل به اوکے وکړئ. ستاسو هم د دغه ویډیو سی ډیټیل ته به لاړ شئ. په دې ځای کې ګورئ ملګرو، دلته تاسو ته وایي چې چینل امپیکټ، صحیح ده، نو افیکټډ. نو په چینل باندې کوم افیکټ نه کوي دا کاپی رایټ کلیم. صحیح ده. ویزیبلټي، ستاسو دا ویډیو هر څوک کتلی شي، یعنی هایډ کیږي نه، ستاسو دا ویډیو ریموو کیږي نه، ستاسو چینل نه ریموو کیږي او نه هایډ کیږي، نو هر څوک یې کتلی شي ستاسو په چینل باندې ناٹ افیکټډ ده. ښه، خو مونیټایزیشن کې وګورئ ملګرو، دلته ان ایلیجیبل مونیټایزیشن. مونیټایزیشن یعنی ستاسو چې کومې دې ویډیو نه چې کومې پیسې ګټي ملګرو، هغه به څنګه وي؟ ان ایلیجیبل، یعنی ایلیجیبل نه ده ستاسو مونیټایزیشن. کاپی رایټ کې چې کومه ویډیو وي هغه ان ایلیجیبل وي. نو دلته تاسو درې اپشنې کتلی شئ. نو ښه خبره ده چې کومې ویډیو باندې کاپی رایټ کلیم راغلی وي، هغه باید موږ د ویډیو نه لرې کړو. په آینده کې چې کله ستاسو چینل مونیټایز شي، دغه ویډیو نه چې کومې پیسې وي هغه تاسو نشئ ګټلی. په همدې خاطر باید ستاسو دا کاپی رایټ کلیم په یوه ویډیو باندې نه وي. صحیح ده. نو زو او دې طریقه درته ښیم چې کومې طریقې سره لرې کړو. نو دلته تاسو دا وګورئ ملګرو، لاندې کوزیږم او په دې کې تاسو ته ښیم چې کومې طریقې سره لرې کړو. دلته وګورئ ملګرو، تاسو ته وایي چې کانټینټ فاونډ ډیورینګ. نو دلته تاسو په ویډیو کې هغه ځای ښایي چې ستاسو په کاپی رایټ په دې ځای کې راغلی. ګوره، درې دقیقې یعنی درې منټه او شپږ سیکنډه،
تاسو ته خودلای دا ټایم ښه ویډیو کین ناٹ بی مونیټایزډ ګوري ملګرو اول سر کې تاسو ویډیو نه مونیټایز کیږي ځکه چې کاپی رائټ کلیم د پکې دا باید مونږه لری کو کومې طریقې سره نو دا ګورو نو دې کې مونیټایزیشن دلته تاسو کې لګیږي ٹائم در تلیکل ہے چھو کانٹینٹ فاؤنڈ پا کم زکے استاسو کاپی رائٹ کلیم راگا لائی دا ٹائم تو گو رہی ملگرو استاسو ویڈیو درے منٹا او شپک سیکنٹا نوخلا تر درے منٹا او اتت سلوخ سیکنٹا پوری پا دا غزی کے کاپی رائٹ کلیم دا پا نور زکے نشتا پا ویڈیو کم تاستا مار کرائی دا دازائی گو رہی چھو دو عمر زکے استاسو ویڈیو کے کاپی رائٹ راگا لائی دا نو دا باید ویڈیو نا لری کړی شو نو څنګه لری کو هم دا ګورو دلته راشي ملګرو سلیکټ اکشن وګورئ خام په دې به تاسو ګورئ سلیکټ اکشن دلته تاسو آپشن درکئ په دې سلیکټ اکشن باندې چې کله تاسو اوکے وکئ نو دلته تاسو ته نور درې آپشن راځي چې کوم کوم طریقې سره تاسو لری کولی شئ ٹریم آؤٹ گور یو ٹریم آؤٹ تھا یو ریپلیس تھا او یو میوٹ سانگ تھا نو درے آپشن تاستہ در گئی پہ دیکھے پکو ملا رہے سر تاسو واڑے چل رہی گئی دگا کاپی رائٹ دگا ٹائم درے منٹ نا وخلا پک سیکنٹا تر درے منٹ تر ات سلوک سیکنٹا پوری دگا ٹائم تاسو دو ویڈیو نے کٹ کوئی یا ریپلیس سانگ یا غواړی یو بل میوزیک پہ لگوئی تاسو چې کوم ویڈیو بنے مخ کے سانگ یا کمی خبر تاسو کړی یا کم آواز وی کو میوزیک وی هغه ته لری کیږي ریپلیس کیږي صحیح ده ریپلیس کولو سره کټ کولو سره ملګرو ستاسو دغه ویډیو ټوله دې ټیم نو واخله تر دې پورې دا ویډیو ستاسو کټ کیږي دغه کاپی رائټ کلیم ځای تاسو کټ کیږي نو باید مونږ کټ نه کوم ملګرو ځکه چې په دې ویډیو کې به داسې کار کوم ملګرو ښه خبره ده چې یا یې میوټ سانګ کوي یا یې ریپلیس سانګ کوي کټ کوي یې ملګرو ځکه چې تاسو په دې ویډیو کې کم مهم طریقہ خودلی او هغه کړه تاسو کټ کوي تاسو یوزر بیا پاغه باندې نه پويږي صحیح ده نو ښه خبره ده دا ویډیو مونږه کټ نه کوو ګورې دلته تاسو ته ټریم راځي چې ټریم اوکے کوي بیا کنټینیو کوي تاسو ته ویډیو نو کاپی رائټ چې کوم ځای وي دا به اتوماتیکلی کټ کیږي صحیح ده نو دا د ټریم طریقہ ده ها خو زه کینسل کوم زه ټریم کوم نه یعنی کټ کوم نه صحیح ده دوهم آپشن په دې کې دا ریپلیس سانګ نو ریپلیس سانگ میں نے جو کہ وہ کہی پر ریپلیس سانگ کے تاسو آپشن در کہی کاپی رائٹ فری میوزک در کہی یوٹیوب کوم لائبریری دل تاسو په یوټیوب کې فری سانگ تاسو پیدا کیږي فری میوزک تاسو پیدا کیږي چې کاپی رائٹ نه وي نو کو واړی تاسو په دغه ټایم دغه جسم رزي کې تاسو کاپی رائٹ راغلی په دیزی کې ګوري دغه میوزیکونه تاسو راوړي په دې کې هر یو میوزیک تاسو په دیزی باندې لګولای شئ تاسو دغه زوړ چې کوم کاپی رائٹ پر راغلی یا بلری شي او تاسو په هغه په ځای به دا ورته ولګي خو ریپلیس قوم یم نه ملګرو دلته بیا راځم سلیکټ اکشن ته په دې کې میوټ کومه یعنی دا کوم ځکه چې کاپی رائټ راغلی دا باید میوټ شي په دې کې هیڅ आवाज باید نه وي او کاپی رائټ به تل لري شي نو میوټ سانګ باندې وکې کومه او دلته ګورې ملګرو تاسو ته چې میوټ آل ساوند وین سانګ پلیز یعنی دلته تاسو ورته هم دا وکې کې یا میوټ سانګ میوټ سانګ اونلی صحیح ده نو اول باندې کلیک وکړئ تاسو ته ټایم درکئ چې دغه ټایم نه دیزی پورې به ستاسو ټول سانګز چې کوم ځکه کاپی رائټ وي هغه به تینا لری شي نور به نه ریپلیس کیږي صحیح شولو نو دلته هر څه تاسو ته صفا صفا لیکلی وي چې کومې طریقې سره غواړئ دغه کاپی رائټ تاسو لری کوي آپشن تاسو په خوښه دي ستاسو ته خپل آپشن درکئ چې هرې طریقې سره وي تاسو لری کولی شئ نو سمپلی همدغه طریقه ده میوټ آل سانګ وین سانګ پلے صحیح ده نو هغه سانګ ټول میوټ کا یعنی ټول باید بند شي چې کله کاپی رائټ پلے شي صحیح شو او بل لاندې آپشن ده میوټ سانګ اونلی نو دا به نه وکې کوي اولنې وکې کې ملګرو میوټ آل سانګ وین سانګ پلیز چې هر کله سانګ پلیز شي هماغه ځینه به هغه ستاسو دا سانګ چې کوم ده وایل آواز چې کوم ده هغه به بندیږي نه به پلی کیږي یعنی آواز به نه وي ستاسو په ویډیو باندې ټایم یې درته ښودلی چې دې ټایم نه واخله تر دې ټایمه پورې ستاسو چې کوم سانګ ده هغه به میوټ شي نو همدا به ورته مار کوي او سمپلی به لاندې ورته بیا کانټینیو اوکے کوي اولنۍ به مار کوي صحیح شو ټایم دې ټایم نه واخله دې ټایمه پورې ستاسو چې کوم کاپی رائټ راغلی ده هغه هغه ځکه بس تاسو ټول سانګ څنګه شي میوټ به شي نو سمپلی به لاندې کنټینیو بنې اوکے وکړي دا ګورې ملګرو دلته به زه کنټینیو بنې اوکے وکړم چې کله مو کنټینیو کو بیا تاسو آپشن راځي چې ستاسو پروسیس ګورې دلته به دس پروسیس مای ټیک وایل لا به لږ وخت نیسي ملګرو تقریبا نیم ساعت یو ساعت نو میوټ به نو دلته ګورې ملګرو ما میوټ بنې اوکے وکړي دغه سما چې کله میوټ کوم ملګرو دلته پروسیسنګ شروع کیږي هم ملګرو وګورې ملګرو پروسیسنګ ویډیو نو پروسیسنګ ویډیو شروع شروع ملګرو دغه وخت تقریبا نیم ساعت یو ساعت دوه ساعت پورې وخت نیسي خو تاسو باید
چکل پروسیسنگ شروع شولو نو بس سمپلی ستاسو دینه بیک لار شي ستاسو دی ویډیو نه بعد دغه کاپی رائټ کلیم لری شي سمره وخت بعد ملګرو یو سات دو سات بعد یو ګوري دا پروسیسنگ به پوره شوی وي او ستاسو ویډیو نه به کاپی رائټ کلیم سکسیسفلی ریموو شوی وي یعنی ستاسو په ویډیو باندې به کاپی رائټ کلیم نه وي نو کولای شي په همدې طریقې سره چې هر ویډیو باندې تاسو ته په یوټیوب کې کاپی رائټ کلیم راغلی وي په میوزیک باندې هغه په همدغې طریقې سره تاسو په اسانۍ سره خپلې ویډیو نه لرې کولای شئ مکمل طریقه ملګرو چې څنګه خپل ویډیو نه کاپی رائټ کلیم لرې کړو نو تر بلې ویډیو پورې ښه وخت لرئ خدای پامان.